ولسمشر غني د زلمي خلیلزاد ډیر سخت فشار لاندې ده. غني وضعیت ډیر په خرابېدو ده او زلمی خلیلزاد نوې واده عبدالله ته ورکړه. له دې معلومیږي چې امریکا نه غواړي په افغانستان کې یو قوي او مرکزي نظام جوړ شي. ملګرو راځئ چې غني ولې په سخت وضعیت کې ده او عبدالله او ټیم یې ولې ډیر زیات خوشحاله دي. دلته یې له موږ څخه واورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. امریکا د متحده ایالاتو له لوري افغانستان سولې ته ټاکل شوی زلمی خلیلزاد اوس د طالبانو تر سولې وراخوا د اشرف غني او عبدالله په سوله کې زیات ښکیل شوی دی. د ارګ سرچینې وایي چې زلمی خلیلزاد ظاهرا هڅه کوي چې غني او عبدالله سره خوشحاله کړي. ځینې ارګ میشتي د ښاغلي خلیلزاد هڅو ته د شک په سترګه ګوري. د ارګ یوې سرچینې داسې وویل چې ولسمشر غني او ځان بلونکی ولسمشر عبدالله سره ښاغلی خلیلزاد بیا لیده کاته کړي دي. ارګ وایي چې د زلمی خلیلزاد هڅه دا ده چې عبدالله او غني په حکومت ورګډ کړي او تر دم ګړی عبدالله ته 40% حکومت ژمنه ورکړل شوې ده. زلمی خلیلزاد هم وایي چې د یو واحد حکومت د جوړېدو هڅه کوي. نوموړي تېره ورځ وویل باید دوی دواړه ډاکټر صاحب عبدالله او رئیس جمهور اشرف غني ژر تر ژره توافق سره وکړي، ځکه اوس افغانستان لوی ګټې او مسایل مطرح دي. موازي حکومت د افغانستان په زیان دی او خلک دا نه غواړي چې بیا پخوانی تاریخ تکرار شي. خلک په ویره کې دي. د زلمی خلیلزاد او افغان حکومت ترمنځ د سولې پر پروسه پخوا اختلافات موجود وو. ښایي دا علت به وي چې اوس به هم افغان حکومت یا په بله معنا ارګ د زلمی خلیلزاد د عبدالله سره د سولې هڅو ته شک په سترګه ګوري. عبدالله له لوري ځان بللی ولسمشر اعلانولو نه اوس ډیرو لپاره په ټوکه بدله شوی عمل دی او خلک وایي چې د عبدالله د دغه عمل جزا باید هغه ته ورکړل شي. خو اوس داسې ښکاري چې دا ټوکې ته د عمل جامه اغوستل کیږي. عبدالله د ولسمشر غني حکومت نه مني او پر سپیدار ماڼۍ کې ناست دی او ځان په ولسمشر وایي. خو غني بیا پر خپل ځای تېره ورځ یو ځل بیا ټینګار وکړ چې نور د ټاکنو خبره ختمه ده او د یوه ټولشموله حکومت د جوړېدو وخت را رسېدلی دی. ولسمشر تېره ورځ یو ویډیو پیغام کې یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د ټولشموله حکومت اړتیا ده. د افغانستان د ټاکنو لانجه که څه هم ډیره اوږده شوه خو اوس ورو داسې ښکاري چې دواړه سیاسي مشران پر دې پښیمانه دي چې ولې د ټاکنو پایلې اعلان کړي او ولې دې حالت ته سره ورسېدل. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارم.